ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا كم غيان چه كافي مدونا ستاسو پا مخ كرا روان ده عزیزانو آغا بیان داده چه اللہ پاک قرآن کریم کی منتد دعا کم چل خود لے دے ناغی کی او دودرے الفاظ چی دی اغا دیر اہم یو اہدن الصراط المستقیم اس اہدی دا سیغا والپتو کئی چه اهدی سه صیغه ده او بیا د دې تقاضا څه ده ځکه د هر لغت په عربي ژبه کې خپل خپل خاصیات د هر کلام په عربي ژبه کې خپل خپل خاصیات عزیزانو کد عربی جبی او دا عربی کلام خاصیات منگو پی جندر زتا ستا پیمان وین او بیا پا دی روجہ کے در تا پیمان وین چی پجون کی بدا حیث شی پریشانی او تکلیف در تا نہیں دیچ خو صرف آغا جبا چھے پکم جبا کہ اللہ جناب محمد الرسول اللہ پیدا کرے او کم جبا خدا تا دمرا فخدا چھے خپل قرآن غندی کتابی پاغی جبا کی نازل کرے دا دے خاصیات پا عربی جبا کی یو اتشلی اشعار دی التشلي ده اغي اتوشلو اشعارو ده كتاب چي نم ده قصيدة بردا برد اصل كي عربي جبا كي صادر تاوي دا اشعار چي چا لکلی دي اغا فالج والے چھے فالج والے انہوں اڑکی سوچ ورہ گئے چھے مڑکی گی خواسی مڑکی گی خوراشا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مدح کے سا اشعار ہوا ہے سا ہوا ہے لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا مشعار دیر خواہ حضرت حسان لوئی شاعر دا پیغمبر دا زمانے اب اچھی جماعت تراغے نو رسول اللہ بور تخپل سادر و غڑو اللہ اس پیغمبر چی چاہ تا سادر غڑی تا صد عقل خبرہ دا صادر بے ورطا پا ممبرو گڑو لو حضرت حسان بے پکینو لو پیغمبر بے ورطا لان دیناس
او حضرت حسان با اشعار وی او پیغمبر با اوریدل نیور دی حضرت حسان دا شعر وی جما ان مدحت محمدا بمقالتی ما ان مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي والله چیز بخپلو شیرونو ده پیغمبر مدح نکم یو خدا چیز اشعار ویم و ده پیغمبر شان پیو چتم زی تعریف کم و ده شانو چتم نا خبر دسی ندا ما ان مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي فخدا قسم چې زه د خپل شیرونه خپل کلام د دو په صفاتو چاتو د خپل خبره په خاسته کومه ده خدای خاسته تاسو خیال نه قصیدی بردی والا ہوئی چی مڑکی گی خواسی مڑکی گی خود پیغمبر پشان کے خود سے ہوا ہے اتشلی بیت ہے اولی کل آو زان پا کور والا اوچت کو چی ما مدینے تبوزی یا دی پیغمبر پا خواہ کے میں سملا ہوئی مدینے تے بوت لو دے پیغمبر پخوا کے سملو لو نو دا قصیدہ شروع دا سر نے اونی وچی نیمے تراغی یو بیت کے بند شو چی بند شو نو روزی مبارکی نورت آواز شو چی دا ور پسیدہ سی دے طول قصیدہ چی ور تا تیرا کرا نو دل خوب غندر آگے چی خوب راغے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑو او خپل سادرے پہ اوگوڑو چی سادرے پہ اوگوڑو لو چی دے راویخ شو نو دا سی جوڑو لکا چی دے پہ عمر کی چرتا بیمار شوے نہیں او اگا سادرم پرو تو چی کم پیغمبر پہ بڑو لے دے وجہ نہ دے تا قصیدہ بردہ وائی تا سو خیال نہ د دې قصیدې بردې د یو یو بیت خپل خپل خاصیات دي خپل په دې لوارګي کې لوارګي نه چې خیبر ناراضي دلته علي ماجد یو قلا ده پاس پکې فوج اوسي هغې قلا لاندې یو کلی دی چینه ورته وي پدی چینے کی او مولانا صاحب چگا ڈر لو عالم ہو دے قصیدے بردے لو عامل پا آغا ورز باندے چی دے لنڈی کوتل اجی چینار دے خدای پاکو بخی دا آغا جنازے لزت تلے او منو واپسائی کی چینے توارا لم دے تپوستا بیمار کٹ کے پروتو یا وڑو کیا گندے کورے ہو پکی پروتو کور والا بے جامی گنڈلی و پاغی بے پیسی پیدا کولی و پلا گزارا بے پی کول دا دے کٹ کی پروتو خیر آگا ما سر ایو مر گرے انو آگا والا سل روپائے دور تیل چی دا والا مالا دنن روزی خرچ راغلے دے نن ورځ خرچ راغلی دی که سبا بیا رانغی او ترالی نو بیا بیا والم او نن خرچ مات راغلی دا یو سړی اوس هم ژوندی ما ورته وی چې حضرت ما ته د قصیدې بردې کې اجازت وکړه ما ته ویل بچیا ته خو ډېر خوشنما غوندې سړی زما ډېر خوښ یې په ټولې قصیدې بردې کې مې درته اجازت تو نہیں قصیدی ہر بیت چی دا ہر مراد دا پاراوی خدای بے قبلی راشی کنا قصیدہ بردہ سو گوری یو بیت دی
د پیغمبر پشان کې وای جاءت لدعوته الاشجار ساجدتن جاءت لدعوته الاشجار ساجدتن تمشي اليه على ساق بلا قدمي جاءت لدعوته الاشجار ساجدتن تمشي اليه على ساق بلا قدمي رسمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مجبار سارا توت انساني حاجت تا پناهي بنوا نو په ګوته به بوټو ته اشاره وکړه بوټو ته چې اشاره به وکړه نو د سارا ټولو بوټو به رامنډه کړه او د پیغمبر نه به ګیر چاپیر پرده وکړه پرده به پې وکړه بیا به چې څه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم قضای حاجت وکړو